فارین پالیسی وای پاکستان به ژر افغانستان کې په خپل بریا پښیمانه شي. فارین پالیسی خبرونه د افغانستان په اړه د پاکستان پر دریځ ولې کنه خبره کړې ده. دا لیکنه چې سرلیک د پاکستان به ژر په افغانستان کې په خپل بریا پښیمانه شي، کابل ته د پاکستان د استخباراتي ادارې د مشر فیض حمید سفر ته اشاره کوي. د لیکوال په وینا د افغانستان راتلونکي حکومت کې د طالبانو د واکمنو ډلو ترمنځ د واک په ویش کې د بنسګړتیا لپاره حالت تللی و. د ورسپنې په وینا د پاکستان د پردې تر شا واکمنو رښتیا هم خپل ستراتیژیک لاسرسی پراخ کړ. هغه څه چې د لیکوال په باور پاکستان د هندوستان پر وړاندې د ترلاسه کولو سخته هڅه کوله. لیکوال همدارنګه وایي پاکستان به د افغانستان خاوره د هند ضد وسلوالو خوندي ځلې په توګه هماسې وکاروي لکه د طالبانو د مخکني واک پر مهال یې چې کارولې وه. لیکوال زیاتوي چې پاکستان همدارنګه په دې کې هم بریالی شو چې چین ته خپل ارزښت امنیتي تضمینوونکي او رابطه ټینګوونکي په توګه ثابت کړي. لیکوال وایي چین په جګړه ځپلې افغانستان کې د قانونو په لټه کې دی او همدارنګه د میلیاردونو ډالرو په ارزښت د هغه اقتصادي دهلیز په فعالولو کار کوي چې د افغانستان او پاکستان څخه منځنۍ اسیا ته تیریږي. خو د فارین پالیسی د لیکنې لیکوال په وینا هغه څه چې اوس د پاکستان سیاسي نظام ته بریا ګڼل کیږي ښایي د پاکستاني وګړو لپاره په یوه تراژیدۍ بدله شي. د لیکنه په باور په خپل ګوند کې د اسلامي امارات له لرلو څخه د امنیتي ګزار د احتمال په اړه د اندېښنو زیاتېدونکي دلایل شته. د فارین پالیسی د لیکنه په باور په عین حال کې به هغه غږونه هم نورو لوړ شي چې په افغانستان کې د طالبانو په تقلید په پاکستان کې هم د شرعي نظام د نفیذ غوښتنه کوي. طالبانو په افغانستان کې واک ته له رسېدو سره سم څو ځله بیا هم ټینګار کړی دی چې هیچا ته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د ګاونډیو سیمې او یا نړۍ د هیوادونو پر ضد وکاروي. لیدونکو له ملتیا مننه. علامه ملشا.